په دری ورځو کې 3 لک روپۍ ګټل غواړي نو دا یو وظیفه وکړه. دا زنه ایم جی دا مولانا صاحب وایي، 3 ورځې دا عمل وکړه، د سحر مون نفس د الفاظ وایي، د مازیګر مون نفس الفاظ وایي، 3 ورځې دا وظیفه وکړه او 3 لک روپۍ ترلاسه کړه. راځئ مرګرو دا ویډیو در سره پلی کوم چې د دې وظیفې طریقه کار سره ډیر اسانه عمل دی. ویډیو به پوره ګورئ، ویډیو به لازمي نورو ملګرو سره مخکې شریکه کوئ چې نور ملګري ته هم پیدا واخلي. راځئ ویډیو طرف ته. د پیسو د راتللو دپاره یو مجرب عمل دا خبره کروڑاو خلکو ته ورسوئ، کور کوم زنانو ته دا خبره وکئ، ماشومانو ته دا عمل وهایئ. تاسو ته به زه یو عمل داسې هیمه چې تاسو لبا خود بہت پیسې راځي، او هر کس دا غواړي چې یاره زه مالداره شم او ما سره پیسې ډېر او زما هر ارمان پوره شي. نو داسې یو عمل دی چې تاسو ته هیمه دا پابندۍ سره کوئ، نه به سیوا کوئ، نه به کموئ او نه به پرېږدئ چې رګنې یو ورځ مو وکړو او یو ورځ به پرېږدم بیا به وکړم. دا به روزانه کوو. عمل ته رب ته راځو. عمل دا دی چې کله د سار مونځ فرض که تاسو وکړو، نارینه جومات کې وکړو، زنانو په کور کې وکړو، نو دا یو ټکی یا وهاب یا وهاب دا به سل پیرې، یعنی دا واړی سل پیرې به دا وګوري. بیا چې کله د مازیګر مونځ وکړي، نارینه جومات کې جمع وکړله، د هغې نه پس زنانه په کور کې، د مازیګر د مانځه نه پس په یا وهاب سل پیرې. بیا چې کله د ماښام مونځ وکړي، چې د ماښام مونځ مو وکړو، د هغې نه پس به الله الصمد یو سل یو پیرا 101 مرتبه دا به وي. یو ورځ دا عمل وکړه، درې ټایمه شو، سار مونځ نه پس، مازیګر مونځ نه پس او ماښام مونځ نه پس، دوه ورځې دا عمل وکړه. درېیم ورځ به تاسو د اثر پته ولګي او طالبه کې شرار وانی پیجو سره فالو کې لمشه.